مصحف کے 67 او نزول کے 77 پس د سورتی تور نا نازل دیتا ملکم وی زکا تبارک اللذی بے دل ملک او سورت واقعیم وردوی عین سرانا یہ سرخا واقعیہ واقعیہ سرانا بچکون کے سورت او سورت منجیم وردوی نجات والا سورت او سورت مانعم وردوی منکون کے سورت تبارک اللذی وی نو اذا عذاب قبر نمو بچی کن دعوت دی صورت نفی د شرف البرکات او د دې زینا اتم بابم شوروش د دې حصے شپک صورت دی ورکی صورت ملک قلم الحاقہ مارج نوح او جن جن پور پر یہ ٹول صورتوں کے مسئلہ دا برکات اور سر جہاد و انفاق بہم چلے چہ دا برکات مسئلہ نہ ملی نو جہاد ہو کے انفاق ہو کے ربط مناسبت دے مخ کے سارا مخ کی صورت کے حقوق الزوجیتو نو دی صورت کے حقوق اللہ بیان ہے نہ اللہ حق مو پہ جانے حاصل دا صورت صورت کے نفی دا شرف البرکات او دعوی دا برکت تبارک اللذی پاغے باندے یولس دلائل عقلی چھ برکات والا اللہ وی زیم یولس عقلی دلائل وی پا مسئلہ دا برکت او شیخ القرآن رحم اللہ بدین استدلال کو چھ دا یولس دلائل اشارہ دا دیتا چھ رد دا شرک دا سرے دا یولسم ہے ولی یولسم ہم دی دا سپنو امنیت ورکی دا لویزوان پنو نظر نیاز منی چی مال اولاد کم خیر برکت وای چی نو دلتا یول از دلال روڑل یعنی نفی دا صدا دا یول سمی نو یول از دلال پا مسئلہ دا برکت او صورت کے با علت دا شرف البرکت بیان کی بنا ہم آیات دا شرف البرکت خلق ولک او تخویف دنیاوی دا دنیا دا عذاب یرا منکرین و تچکم توحید برکت دا اللہ نہ نمنی او شرف البرکات نب دا صورت حاصلی دا جاہل خلق مشرکین یولسم دولسم ورکی یو یولسم دویم دولسم پی جانے یولسم دا دی ربیع الاول نا مخ کے میاش کے ورک او دولسما ربیع الاول کے ورک یولسما دا لویزوان بنوی منختا او دولسما دا نبی علیہ السلام ربیع الاول دا دولسما او دا پدینیت ورکی گیاروی ورتوی چیرا لویزوان زمون پا مال اولاد کے خیر برکت واج اللہ پیرت تبارک اللذی دا دعوی دا دا برکت برکتونا چون کے اللہ تبارک اللذی برکت چون کے اللہ اللذی اغازات تے بیدہ الملک دا پیو دلیل بیدہ الملک چے پلاس دا کہ الملک با چھئی دا اختیار وہو دا اللہ لا کل شین قدیر پاری وشی قدرت والا ہم دے دویم دلیل دو دلائل ہوئی برکات والا اللہ دے ولی وی اغب مالک دے برکت باغا چاہیے چھ مالک ہوئی کن ستا سوا خدایان مالکان ندی لوی زوان اختیار مند ندے آتے برکات والا گنے بل قدیر اللہ قادر دے ار سکولی شی ستا سوا غنی شکول برکت ستوئی دا برکت دو مطلبی
یو د نش نشت کول ور کول، دویم برکت ویل کیږي انما و زیاده، انما و زیادت شکی زیاتوالی پیدا کو، یعنی یو ور کول او دویم بیا ډیرول دا برکت، او دا دواړه د الله نه. تبارک الذی بیدی الملک، الذی دریم دلیل، الذی اللہ غزات خلق الموتا، پیدا کرے دے مرگ، مرگ پیدا کرے یعنی مقرر کرے دے، مقرر کرے دے مرگ، والحیات او جن، لیبلوکم دے دا پارا چی ازمائشو کو بتاسو، ایوکم چی کمیو بتاسو کے احسن و عمل آخا عمل کو ان کے دے، جن او دا مرگ دا کشمکش، اللہ وی دا امتحان دے، سلا پارا گوری تاسو کې خامل سوک کئی، د مرگ او د جون کشمکش میں دیل پیدا کرے، وہو العزیز الغفور او د اللہ زورور او الغفور بخون کے دے، دلیلی ہوئے او د نعمت پا تورم ذکر کا، نعمتم دے حیات و موت دوارا، الذی خلق سب سماوات سلورم دلیل، اللہ غزات تے پیدا کری دی واسمانونا طباقا چت در چت لاندے باندے، ما ترافی خلق الرحمن تنینے پا پیدائش دا مہربان بادشاہ کے من تفاوت س نقصان فرق، نقصان فرق بکی نش، انسان چت دوڑ کی کل کوگی کل نیغی کل زی بازی سی کل خرابی دیکھ دا نش، او گنے یقین دینے کی بار بار ہو گورا، فرج البصرہ اگر زوا نظر دے بار بار، فرج بار بار اگرد، حال ترا من فطور آیا تین من فطور س چوند، پتہ کہ س چوند شتا دے چوند ام پکی نشت، س کرکم پکی نشت، دا دنیا چت کل کرک شکن، سمر جل بسرا بیاوگر زو نظر دے کر رتین بار بار، ین قلیب لے کل بسر واپس وشیتا تا نظر، خاص ان آجز وہو حسیر او دے بستڑی، نظر بدے عاجز شی خدا اللہ آسمان کے بس نقصان پیدا نہ کی، او دا نظر بدے پا بار بار کا تو ستڑی مش خدا اللہ آسمان کی نقصان نش، پینزم دلی ولقد زینا سما دنیا یقینا من خیسہ کڑے دے آسمان دا دنیا دا ولنے بے مسابیہ پا ڈیو ستوری وجالنا ہا او گرزول منگ دا ستوری نجوم الشیاطین وشتن کی رجومن رجوم الشیاطین وشتون کی دا شیطانانو پتی سر شیطانو شہاب ساقی برپسی کی واتدنا لهم او تیار کڑے مونگ دی دا پار عذاب سعیر عذاب سوزون کیم وللزین کفرو بی ربهم تخویف اخروی دا آخرت دا عذاب یرا سوک چی شرف البرکات کی للزین کسانو دا پارا کفرو چی کفر کڑے دے بی ربهم پخپل رب دغا دا برکت مسئلہ دا اللہ نا نمائی او دبل پنوم گیاروی باروی او نظر نیاز ورکی دید پار عذاب و جہنم عذاب دا جہنم دے و بیس المسیر او دیر بز زیدہ ورد لو دے ازا اولکو فیہا کلچے دی بو غرزولیشی فیہا پدی جہنم کے سمیعو دا تخویف اخروی شورو سمیعو دی با اوری لہا دی جہنم لا شہیقا ہینے دل آواز شہیق آواز بے اوری وہی تفور حال دا دے چی دا جہنم با تفور جوش وخی نا دیر غسین با غلمبی گی او جوش بوئی تا کادو قریب بوئی تا منیزو چی اچوی من الغیز دا غسین دے با پا مشرک دا سی غسی کل ما علقی فیها ہر کلا چو غرزولیشی پا دی جہنم کی فوجون یا وڈالا دا کافر چی شرکی کڑی سالتم خزانتوها سالهم تا پوز وہ کی دا دوینا خزانہ تو ہا سو کی دار دا جہنم فرشتہ علم یاتکم نذیر آیا نور آغل تاو سو کی رون کے تاو سو تے مسئلہ بیان کرے وا برکاتو علی اللہ دے قرآن دا تا بیان کرے و کتاب قالو علت دا شرک فی البرکت دوی وی آو قرآن بیان اون کے راغلے و خمونگ نومن علی قالو دی وی بلا ولنا قد جانا نذیر یقینا راغلے و مونگ تا یرون کے منگ تے مسئلہ بیان کرے و قرآن و فکذبنا منگ درو جن کرے و موت مرزات تنوی مسئلے کے و قلنا مو ورتویلو ما نزل اللہ من شے ندیر علی گلی اللہ اس شے
دا تزان نوے اللہ قرآن کتاب نے را لے گرے این انتم نہیں ہے تاسو اللہ فی ظلال کبیر مگر پا گمراہ ہے لوے کے تاسو غٹ گمراہی ہے آغا انبیاء تا حق پرسو تم غٹ گمراہ بیلو وقالو اعتراف جرم خپل جرم اقرار بوگی قرآن ہم نو گورا علت سشو دا شرف البرکات او جہنم تدتلو دا اللہ کتاب نو ریدل قرآن نویل قرآن تکذیب کول وقالو وی بدی لو کننا نسماو کاش ارمان چمن اور دل وے قرآن دبل نہ او نہ کلو یام پہ پخبل ازان پوئے کڑے وے یو درایتی کا نا او بل روایت نم روایتن اور دل دو نم درایتن قتل نخبل علم پزور مطالعہ جو قرآن ہم قتل وے او نہ دبل نہ نا سچ استاذ نم اور دل وے وقالو وی بدی لو کننا نسما کا شرمان چمو اور دل وے قرآن او ناقل یا مونگ زان پخپل پوئکڑ وے پا قرآن ما کننا فی اصحاب سعیر مونگ بنو پا جہنم کیا جہنم والا سرا دے سعیر کی بنن نوے سعیر والا بنو نفاتر بو بذنبیم اقرار بو کی اعتراب بو کی دخپل جرمونو دا شرک و دا قرآن پر غستو فسوق لی اصحاب سعیر پس ہلاکت دی جہنم والا والا سعیر والا لے ہلاکت چی دوی دا اللہ کتاب پریخو نو شرک مبتلا شو معلوم شو گورا قرآن پریخوستو سرا شرک سڑے مبتلا کی او بیا دا قرآن پریخوستل و شرک سبب دا دخولی جہنم گرز اس بشارت کم خلقو توحید و منو برکات اللہ نگنل ان الذين قنا كسان يخشون ربهم شريك د خپل ربنا بالغيب پنا ديدا لهم مغفره دله مغفرت تو اجر كبير اجر ډير لوي واسروا قولكم شپګه مقلي دليل واسروا قولكم الله عليم امن واسروا قولكم کرو کوي خپل خبره او اجهرو به يا زور کوي پدي خبره او اجهرو خلو خزاوي به پدي خبره پزور وائے ہمم اللہ پوید ان ولیم ذاتی صدور اللہ پوید پخاوندانو د سینو الا یعلم خبردار اللہ پوئی کی من پاغ چام خلق چ پیدا کڑی دی اللہ د خپل مخلوق بانی عالم و اللطیف الخبیر اللہ باریک بین و خبردار دی یا مہربان و خبردار دی هو الذی جعل لکم الارض ذلولا دوم دلیل عقلی اللہ غزاد تے چھے گرزولی دا ساو دا پارزمک زلولا تابیدار دا فائدو تابیدار دا تے خپل فائدے لی زلول فمشو فی مناکے بے ہا نو گرز ہے فی مناکے بے ہا پلارو دا دے زمکے کے دا زمکے پا دے لارو کے گرز ہے تجارت دا پارا کسب دا پارا علم دا پارا وکلو میں رزقی خرید اللہ دا ورکڑے رزقنا ویلے نشور دے اللہ تبیا ور گرز درا پورت کی دل او پورت کی دل بیا با اللہ تا پورت کی گئے امن تو من فی سما و دلائلی ہوئے اس تخویف دنیاوی دا دنیا دا عذاب یارا ور کئی اول دا زمک عذاب او بیا دا اسمان عذاب او بیا دا مکذبین و نمونہ پیش کئی نمنے دا اللہ برکات اللہ سر برکاتو کے نور شریک ہوئے نو اللہ بدر باندھے عذاب را ہوئی امن تو من فی السما آیا پا امن بئی ہے پا امن ہی ہے من دا غزات نفی السما چے اسمان کے مراد تے بچ کی دل مانا بدا سکے امن تم آیا نہ یارے گئے من دا غزات نفی السما چے اسمان کے دے اسمان کے یعنی پارش باندھے دے کہنا دا غشان مطابق دا دا غزات نہ یارے گئے آن یخسب بکم الارض چنن باسی پتا سبان اسمکا لکد قارون پدی شرکم غرق فیضا ہی تمور ناسا پدا اسمکا با تمور خوزیگی پتا سو خوزیگی خوزیگی لکد دل دل و دن نبش ام امن تم آیا تا سو نیارے گئے من دا غزات نا پی سمای چی اسمان کے دے آن یرسل علیکم حاصبا چرولی کی پتا سبان دے باران دا کانو لکد قومی لود کشیر کوے ہو نے پرے دے فستا لمو نظر دا چھ پوئے بشے کیف نظیر سنگ دی سنگ و زمای رول ولقد کذب اللذین یقینا دروغ جن گن لیو دا مسئلہ دا توحید برکات دا اللہ نا
من قبلهم اپخوانوهم فكيف كان نكير نسرنگ شو زما عذاب اولم يروا الى الطير اتم دليل اولم يروا دينو گور الى الطير مارغان ہوتا فوقهم د دینه برا خلو فزاک صافات ويقبض خورون کی د وزرو اور غونډون کی د وزرو وزرو پر پر باندې لگیا دی الوسی دا گور دے کی دا برکت چا چولے ما یوم سکو ہننا ندی ٹنکڑی دے پرندو لرا برا خلو فضا کے الا الرحمن مگر مہربان بچ اللہ را ٹنکڑی دا برکت ورکڑے انو اللہ بکل شین بصیر پاریوشی بانی لیدون کے دے امن حاض الذی ہوا جند لکم زجر بے شرک اللہ بے شرک کوئے نسو بمرانا بچ کی امن حاض الذی امن یا آیا اغا سوک امن حاض الذی ہوا جند لکم آیا اغا سوک بستا سو لخ کرشی نہ مطلب یا امن ام دلتا پمانا دا بل بلکہ سوک بستا سو لخ کرشی ینصرکم من دون رحمان چه دا اللہ نا سیوا دا سر امدادو کی امن حاز اللذی سوگ با وی اغا کس و جند لکم چه اساس لخ کرشی او ینصرکم بچم کی من دون رحمان بغیر دا محروبان باچانا کوی شرک کوئے نو سوگ دی دا اللہ نا سیوا تاسو بچ کی یعنی استاسو خدایان تاسو دا اللہ نا نشی بچ کولے ان الکافرونا ندی دا کافر اللہ فی غرور مگر دوکہ کی دی امن حاض اللذی یا آیا اغا سوک سوک دے اغا کس امن حاض اللذی سوک دے اغا کس یرزقکم چی رزق دلدر کی انام سار کا رزقا کہ بن کی اللہ خپل رزق سوکشتا رزق رسان نا بل لجو فی عطو و نفور بلکی دوی ننوزی فی عطو پسر کشے کے و نفور و پنفرت کے دا نزدیان دی دی دلائل باوجودم سرکش نفرت کے نوزی و مسئلہ نمائی افمن یمشی مکبن علی وجی احدا امن یمشی سوین علی صراط مستقیم دا نتیجہ دا دلائل او زجرم ورکی بے دلیل روان بے دلیل روان دے آغا کس لزجر افمن یمشی آیا آغا سوک چی روان دے مکبن سرنگون علی وجی ہی پخپل مخ احدا دے رسیدون کے دے حق تا خپل مقصد تا احدا امن یا غسو کیم شی سوین چروانی برابر علی صراط مستقیم پلا رنیغا وی دا دوارا یو شان ندی یو سڑے اولٹا روان دے بل پا سما روان دے دے دوارو کے فرق دا سما چی روان دے دا دن مراد معاہد دے الٹا چی روان دے دا مشرک دے بے دلیل روان نو کم یو پہ ہدایت دے دا نشی پہ ہدایت کے دے دا چی الٹا روان یا تی مراد آخرت دے چی دا مشرکان با آخرت کی یمشی مکبن علی وجیہی سرنگون با جہنم تا روان نو دا بڑے دا ہدایتی اما یمشی سوین علی صراط مستقیم کپا صراط مستقیم پل صراط وروڑی جنت پل ہو اللذی نہم دلیل ورد پیغمبر اللہ کا ذات تے انشاکم چ پیدا کڑی تا سو جال لکم سم ال ابصار گرزول احساس و پار استرگی و گون استرگی ولا فدا زرونا قلیل ما تشکرون لگ در کے شکر گزار دی ادا اللہ تعظیم کئی غیر اللہ نہ کئی او اکثر غیر اللہ پہ تعظیم اخت دی لسم دری قل هو الذی و اللہ کا ذات تے زرعکم فی الارض چ خوار کڑی از مگ کی ویلے تو شرون اللہ تو ور گرزے ویقولون متى هذا الوعد زجر دی وی کله بد آواد ان کن تم صادقین کی رشتینے رشتینو نے نو داواد بکلی عذاب بکل راج قل ورتو انما العلم یقینا علم عند الله اللہ سر دے عذاب کل رضی اللہ پوئے دے و انما انا نذیر مبین ذو خیرون کے اخکار ہیں زما کار دادے چے صرف زتا سوتا دا اللہ دین دعوت درو رسوم نور منل نہ منل یا عذاب کل راضی دے دے لما سے رشتہ اللہ برا ہوئی فلم مارا ہو زلفتن تخفیف اخروی دیکھو دا برکات دا اللہ نمنی شرک کئی
خو فلما رأوه کله چې دی وینی دا وعده او قیامت زلفتن نزدې نسیت وجوه الذین تور بش وجوه الذین مخونه دا کسانو کفرو چې کفر یې کړی نظر د غیر الله وقیلا او وویل شي ورته هذا الذی دا اغا قیامت او عذاب دی کنتم به تدعون چې تاسو راغوسته او رابله دا اوس دین قل رأیتم ان اهلکنی الله دوس طریقه د تبلیغ او دعوت دو خبرې د دعوت کوي دې ته مسله بیان په دلایلو نه کیږي نو دی بس داسې غور فکر تر اوبله قل ورته پیغمبره رأیتم خبر راکه ان اهلکنی الله کما هلاکی الله و من میا او هغه څوک چې ما سره ملګری دي او رحمنا یا را باندې رحم وکي فمن یجیر الکافرین څوک دی چې پناه ورکي کافرو ته من عذاب علیم د عذاب دردناک نه دی وته ورنو الله د نفع نقصان اختیار مند دی نو زموږ خو الله شته ځا په توحید د وجې به م بچ کوي خدا را ته ووایه چې تاسو د الله توحید نه منې تاسو له پناه څوک درکي یعنی مطلب دا پناه په توحید کې درا شوې منې ورنه د پناه به بیا څوک نی دویم قل ورته هو الرحمن دغه مهربان بادشاہ دی چې پناه ورکوي آمن نبی مونږ په ایمان راوړې دی والی توکل نه په دم بروسه ده فستالمو نظر ده چې پوی به شي من وفی ضلال مبین څوک دی گمراه ښکاره کې نو دا خبره د دعوت دویمه طریقه اوله دا وه عذاب نه د بچو لار بله نشته راشي دویم دا معلومات کول غواړي ضلال ضلالت کې تباه دی کم سړی ضلالت کې دی نو دا ځان خبرول غواړي کنه اسې نه ضلالت کې پراتی ہے نو ضلالت نه ځان رو بس قل رأیتم یو لسم اخیری دلیل قل ورته پیغمبر رأیتم خبر راکه یا سوچو کې سوچ ان اصبح ماؤکم کلاڑی شی ستاسو اوبه غورن ټیټې وچی اوبم الله د سطح نه لاندې د اوبو خپله سطح دا برې خلک کویانو باسي اوبه ته راځي چشمې رواني کله دا سطح د خپل حد نه لاندې شي بیا اوبه نه کویان وچ الله وایي که د اوبه د لو کیان د لوچ کم نو فمن یاتی کوم څوک د چې راتلو کې تاسوته بې ماین په هغه اوبو چشمه دارو چینه دارې چشمه داری اوبه بله بیا څوک پیدا کوي کوی کیم چشمی هغې نه روزي دا رنګ نه هم چشمې نو ګوره د اوبو کې دله برکت چا اچولی دی نو دا به بیا څوک وي نو الله دی که نه نو دغه الله منل غواړي او دې برکات والا ګڼل غواړي.